diye gidiyor. Diyoruz önce zamak cent sabah kolalano ne poygam ki reçel cent ki boy. زه خبريال د بوختن خوایم نن موږ سره فلکنیا صاحب موجود دی کوم چې میوزیشن هم دی او د فن سره د موسیقي سره ډیر زیات تړون هم لري او دوی ته مونږه نابینا نه بلکې د خصوصي خلق دي او خصوصي هغه خلق دي چې الله تعالی که دا غنا یو خاصیت اغشتي نو هغه د نورو خصوصیتونو نه مالامل کړي دغه شان فلک نیاز استاد نن موږ سره موجود دی او دوی په فن مین خلق دي د دوی نه بعد مونږه دوی سره به خبرې اترې هم کوو د دوی د فن په اړه باندې چې کوم دی ورسره ورسره دوی سره شپېلې هم لاس کې ده او بیا دوی هارمونیم هم چې کوم دی د هغې استاد هم دي دې سره سره که تاسو ګورئ په مختلف سپیشل چې کوم ایجوکیشن دی هغې کې دی استاد هم پاتې شوي دي د میوزیشن استاد پاتې شوي دي اوس د ریټایرمنټ ژوند شپې چې کوم دی هغه سبا کوي خو نن موږ لا ډېر په مشکل سره په لاسو راغلی دی او مونږ غواړو چې په شپېلۍ باندې او بیا د دوی چې کوم آواز دی ښکلی آواز دی هغې باندې به مونږ ته یوه ښکلې سندره هم زمزمه کوي فلک نیاز صاحب مونږ تاسو ته په خبریال کې هرکلی وایو په خیر رالی مهرباني جی الله پاک عزت نصیب کا جی ګران اوریدونکو السلام علیکم زه دې وخت سره ستاسو خدمت کې حاضر یم تاسو ته زه دا وایم چې زه خو څنګه چې دوی وایي چې د ریټایرمنټ شپې ورځې سبا کیږي نو بالکل جی ما ډېر عمر دی میوزیک کې تیر کو او اوس هم لګیا یم تیروم دا نه چې زما میوزیک خو اوس هم یو شوق دی اوس هم تیریږي د میوزیک سره زما ورځې شپې او څنګه چې دوی وایي چې لاس کې شپېلۍ ده نو شپېلۍ بالکل دا جی ما سره موجود ده نو ستاسو په فرمایش باندې څه شی وغږوم جی سخکولی سخکولی چې ستاسو زړه پوري وي او زمونږه کتونکي زمونږه اوریدونکي چې کم دی هغه خوښ واری جی ماشاءالله ماشاءالله فلک نیاز صاحب ډیر ښکلی ډیر زبردست فلک نیاز صاحب دا راته وایي چې ژوند مو څنګه تیریږي ژوند خو ډیر ښکلی تیریږي چې ډیر زه یم چې زما ژوند څومره ښکلا ده نو نه پوهیږم چې
د چا جون کې بوي دا خپل راس دی فلګیاس بس دا زب زب ذهن باندې بوج نه پرېږم نن سبا دا خلک دي نو بوج په ذهن باندې بوج کې د بلډ پریشر د شوګر او دغه بیماریانو شکار شي زه اوریدونکو ته دا وایم چې دی دی دغه نه کوي څه قسم دغه دې په ځان باندې نه پرېږدي بوج یا څه ټینشن دا ټینشن د انسان زندگی تباه کله تاسو یوازې ناستې څه کوئ تاسو خپل څه داسې مصروفیات دي ستاسو بیا یوازې خو چې ناست یم یا خو موبایل وي ښه او که موبایل را سره نه وي نو ریډیو خو بیا وي ښه ښه او که ریډیو یعنې موبایل او ریډیو زما زه به دا وایم چې ریډیو زما استاد دی ښه زبردست نو بیا خو به ریډیو کې خو ډېرې ښکلې ښکلې سندرې چې کوم دی هغه نشر کېږي نو یوه ښکلې سندره چې هغه ستاسو زړه پورې وي او زمونږ چې کومه ستاسو کور ودانې ده زمونږ مشره ده د هغې هم خوښي نو هغه سندره چې هغه تاسو اکثر هغې ته اوروي او هغه پرې خوشحالېږي او زمونږ دغه چې نور وروڼه خویندې چې کوم دی هغه هم پرې خوشحال شي اورئ جی اورئ فلګنیز استاد ډیر خوله ډیر زبردست په اخر کې خپل مشرانو ته کشرانو ته دوی ته سپی پیغام ورکول غواړي دوی ته زه دا پیغام ورکم چې دی چونګې تعلیم د انسان زیور دی نو که څوک زموږ په دې معاشره کې داسې وي چې هغه د تعلیم نه محروم وي نو مهرباني دی کی هغه مشران وي نو هغه لپاره چې خپل کشران د تعلیم میدان طرف ته راو راغب کی اور رائے والی او چې پخپل دا څوک دا اوري او داغه تعلیم نه وي نو په کار چې تعلیم طرف ته راشي او تعلیم د انسان زیور دی یو ځل بیا هم ویم او بیا به هم ویم چې انسان بغیر د تعلیم نه نیمګړی دی نو اوریدونکو ته زما دا خاص دی چې تعلیم او بیا هم تعلیم او بیا هم تعلیم فلګنیا استاد ډیره ډیره مننه د وخت راکولو چې تاسو موږ ته وخت راکړه او په شپېلې باندې دومره ښکلې سندرې تاسو موږ ته وړاندې کړې ډیره مزه وکړه یو جهان مننه ستاسو مهرباني جی مهرباني